بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر قدرمنو لیدونکو، خوشاله يم چې یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم او د نن ورځې په درس باندې در سره غږیږم. موږ تیره ورځ په تیر درس کې دا خبره کړې وه چې نن موږ په لنډه لیکنه باندې غږیږو. البته لنډه لیکنه د لیکنو یوه برخه ده چې ډیره مهمه ده، ډیره ضروري ده او ډیره په زړه پورې ده. نو نن ورباندې بحث کوو. البته کرا شو دې ته چې د لنډې لیکنې موخه یوازې دا ده چې یو مفهوم په لنډو الفاظو کې خلکو ته وړاندې شي، ټولنې ته وړاندې شي. او یو عربي منقوله ده چې خیر الکلام ما قل و دل. لنډه لیکنه یوازې دا نه ده چې که یو مفهوم ډیر وضاحت ته ضرورت لري، خو موږ به یوازې یوازې داسې په لنډو الفاظو کې را اخلو او ځان به ترې خلاصو. نه، پراخه مفهوم په داسې شکل رانغاړل چې اده چا خبره چې په کوزه کې موږ سمندر ځای کو. نو د لیکنې د یوې لیکنې لنډوالی او اوږدوالی دا عیب نه دی، بلکې د حال د تقاضا سره سم لیکنه باید اوږده شي او لیکنه باید لنډه شي. دلته چې موږ په لنډه لیکنه باندې غږیږو، د لنډې لیکنې مفهوم څه شی دی؟ معنا دا چې که چیرته ضرورت یوې لنډې لیکنې ته وي، هغه باید موږ بې ځایه ونه غځو، بې ځایه اتناب هغې ته ورنه کړو، بلکې په لنډو الفاظو له اصولو او د هغه پرنسپونو سره او د هغه خپل جوړښت سره سم باید لنډه لیکنه موږ وکړو. کله کله داسې کیږي چې په اوږدو لیکنو کې موږ نه مفهوم ورکیږي. مثلا اړتیا دې ته ده چې موږ په یو پاراګراف کې یو موضوع وړاندې کړو، خو بې ضرورته هغه یو پاراګراف موږ په 5 پاراګرافونو باندې بدلو. په دې وخت کې موږ نه یو خو هغه اصلي مفهوم چې دی هغه رانه ورکیږي. کله کله داسې کیږي چې لیکنه متضادو نظریاتو ته ځي. مثلا کیدای شي چې زموږ یو هدف وي او په هغه هدف که په یو پاراګراف کې خلاصه کیږي او موږ یې 5 پاراګرافونو ته اوږدو، نو په دې وخت کې حتمی خبره ده چې زدو نقیص الفاظ او نظریات موږ نه په لیکنه کې وړاندې کیږي. نو د دې لپاره لازمه او ضروری ده چې موږ لنډه لیکنه وکړو او اوږده یې نه کړو. ما ویلی چې د لیکنې اوږدوالی معیب نه دی او لنډوالی معیب نه دی، خو د وخت د تقاضا او د شرایطو سره سم. اوس یوه لیکنه ده چې د هغې اړتیا په ډیرو پاراګرافونو کې ده، په ډیرو جملو کې ده، حتی په ډیرو پاڼو کې ده، په یو کتاب کې لیکل کیږي. هغه لیکنه موږ د یو کتاب لیکنه موږ په یو مقاله کې نشو را خلاصه کولی، چې مثلا یو ضروري کتاب دی چې ولیکل شي، خو موږ د هغه کتاب ټول مفهوم په یو مقاله کې نشو وړاندې کولی. البته که چیرته خلاصه را اخلو هغه کار کیدای شي، خو په تمامه معنا باندې موږ نشو کولی چې د یوې لیکنې هغه ټول جزئیات چې ضروري دي هغه په یوه لنډه لیکنه کې راواخلو. نو نه بې ځایه باید اوږده شي او نه بې مورده لنډه شي لیکنه، بلکې د حال د تقاضا سره سم باید لنډه لیکنه او لیکنه موږ وکړو چې که هغه لنډه وي که او هغه اوږده وي. لنډې لیکنې په ګټو باندې البته وروسته غږیږو، خو د لنډې لیکنې یوه ګټه دا ده چې مطلب زر را خلاصه کیږي. خو په اوږدې لیکنې چې دي، یو خدا ده چې څوک وخت نه لري ډیر ورته چې ویلولي، او بل دا دی چې ستړي کوونکي، بل دا دی چې کیدای شي امکانات هغومره برابر نه وي، وخت نه وي سړي سره. اوس ما سره وخت یو ساعت دی، او که په یو ساعت کې زه یو مقاله لوستی شم، خو یو کتاب خو نشم لوستی. نو د حال د تقاضا سره د لیکنې کول دا ضرور دی، او که چیرته لنډه وي نو ډیره ښه ده.
په هر صورت پوګدو او لنډو لیکنو کې مهم تو کې چې دی هغه کشش ته تلوسه ده او بوختون کې اړه دی. لوستون کې باید د لیکنې لوستو سره ځان آماده کی، یعنی ځان پخلا کی یا زړه ورته تنگ نه کی او زړه ورته سینه ورته پراخه کی. که چیرته مونږ دا مفهوم کېدای شي زه په داسې په الفاظو کې وړاندې کړم چې که چیرته مونږ یوه لیکنه لولو، که په دې کې ښه تلوسی، که په دې کې ښه کشش وي او دا لیکنه بوختوونکي او یو ډول په ما باندې ځان تحمیلی، نو زه کولی شم چې دا لیکنه تر پایه پورې ولولم. یو شمیر لیکوال دا مهارت لري، ښکلي الفاظ کاروي، د هغوی الفاظ یا د هغوی کلمات په داسې شکل باندې که لیکنه هر څومره اوږده هم شي ولی لوستونکی له ځانه سره اخلي، اوریدونکی له ځانه سره اخلي. مثلا هلته نور داسې مهارتونو نه کار اخلي لیکوال چې لوستونکی او اوریدونکی له ځان سره بوخت وساتي، مثلا د خوخو وجیزو کارول، یا ځینې لیکوال دي چې د نثر خپل خاص اسلوب او طریقه لري، خپل خاص سبک لري. مثلا په هنري ادبیاتو کې زموږ یو شمیر لیکوال د یو خاص مهارت نه کار اخلي، هلته وجیزې کاروي، هلته ټوکې راوړي، هلته فضا ډېره ښکلې ترسیموي. کله چې دا ټول شیان په یوه لیکنه کې وشو بل هغه سسپنس او تلوسه پکې ساتي. کله چې سسپنس او تلوسه په لیکنه کې وساتل شوه نو لوستونکی یا اوریدونکی تر اخره پورې ځان سره بوخت ساتي او له ځانه سره یې وړي. راځو دې ته چې لیکوال باید ډیر ښه محاسب وي، هغه لیکنه چې په لسو کلمو بشپړیږي یا په دا باید پنځلسو او شلو کلمو ته اوږده نه شي، اوږدولی نه دي په کار. مثلا زه یو مضمون لیکم، زه وایم چې زه دا خپل مفهوم دا څه شی چې زه غواړم دا خپل مخاطب ته په کوم شکل وړاندې کولی شم. که په یوه جمله او یو پاراګراف کې زه کولی شم چې خپل اوریدونکي ته یا لوستونکي ته خپل معلومات ورکم، لازمه نه ده چې دوه پاراګرافو ته اوږده کړم، لازمه نه ده چې درې پاراګرافو وخت پې ونیسم د لوستونکي، لازمه نه ده چې تر دې زیاته اوږده کړم. نو زه باید خپله له ځانه سره یو محاسبه وکم. یو چا نه ما اوریدلی و د یو مشر استاذ نه، هغه ویلی چې که په توفانچه د چا ویشتل جرمی نو د خلکو وخت ضایع کول هم جرم دی. مثلا کله چې اوږده لیکنه کیږي دا حتمي خبره ده چې د یو چا وخت ورباندې ضایع کیږي، نو موږ باید د مقابل لوري وخت هم په پام کې ونیسو. ځکه اوږدې لیکنې څوک نه لولي ډېرې، فقط د سر یو څو جملې ولولي یا یو پاراګراف یې ولولي. دا لوستل هم خپل یو مهارت لري، هر څوک د خپلو لوستلو دپاره یوه لاره چاره غوره کوي. په ځینو کتابونو کې د مطالعې تخنیک باندې بحث شوی دی، خصوصا په انګریزي کتابونو کې چې څه رقم تاسو باید یو لوست وکړئ که تاسو سره وخت وي او ټوله لیکنه لوستی شئ. خو دا خو ډېره ښه خبره ده، خو که چیرته ټوله لیکنه تاسو نه شئ لوستی، هغه د مطالعې د تخنیک په اساس باندې څنګه نور ولولئ. ډېر خلک دي چې د دې تخنیک نه کار اخلي چې مثلا اول پاراګراف ولوله، یا که ډېره اوږده لیکنه یې اول پنځه پاراګراف ولوله، بیا یو لس پاڼې وروسته یو دوه درې پاراګراف ولوله، بیا د منځ نه یو درې څلور پاراګراف ولوله، چې ته په یو پنځلس دقیقو کې یو ډېر لوی کتاب ولولې. صحیح ده چې د کتاب په مفهوم به دلته سړی پوه شي چې یاره دا کتاب په څه لیکل شوی، اما په جزئیاتو پوهېدل دا ډېره ګرانه خبره ده. او تر څو چې موږ او تاسو یو کتاب یو مقاله یوه لیکنه په بشپړه توګه مطالعه نه کوو، تر هغې پورې موږ نه پوهیږو چې د دې لیکنې ټول جزئیات څه دي. صحیح ده چې هدف باندې پوهیږو د یو چا په برخه کې، د یو چا په حیثه کې یو کتاب لیکل شوی دی،
خو په ټولو جزئیاتو مونږ نشو پوهېدی. کیدای شي یوه کرخه مونږ نه پاتې شوي، په هغه یوه کرخه کې ډېر زیات معلومات وي، مونږ د هغه معلوماتو نه بې برخې کیږو. نو لهذا لیکوال باید محاسب وي او لیکنه په داسې شکل باندې وړاندې کړي لوستونکو ته چې لوستونکي ستړي نه شي، لوستونکي هغه جذب کړی شي، هغه هضم کړی شي. ډېر کله ځینې لیکلې داسې وي چې په داسې الفاظو باندې شوي چې که چیرته ته یو پاراګراف ولولې هغه هضمولی نه شي. نو ضروری دی ته ده چې مونږ او تاسو لکه په تیرو درسونو کې چې مولوستل، اول خپل لوستونکي وپیژنو چې زمونږ لوستونکي د کومې کچې دی، یا په دا کومه ژبه چې مونږ هغه ته خپل پیغام وړاندې کوو، زما ژبه څومره درنه ده، زما ژبه څومره ثقیله ده، آیا هغه زما د ژبې نه دا مواد اخیستی شي، دا مفاهیم اخیستی شي که نه شي اخیستی. ډېر کله زمونږ ځینې لیکوال دي چې درنې لیکنې کوي، داسې الفاظ او داسې کلمات راوړي چې یا زموږ په ولس کې ډېر دود نه وي. نو طبیعي خبره ده چې که یوه جمله یا دوه جملې دې ولوستلې هغه هم تا باندې بار کیږي. داسې کتابونه زما مخې ته راغلي دي چې د هغه کتابونو څو ټوکه اوس ما سره شته دی، مګر ټول مې نه دي لوستي، او که مې لوستي دي ډېر په سختۍ مې لوستي دي. زه د یو کتاب یادونه کوم، قرآن او ساینس. قرآن او ساینس په داسې ژبه لیکل شوی دی چې ډېره سوچه ژبه ده، خو هغه ویونه چې پکې کارېدلي دي هغه خاص سیمه ییز ویونه دي. نو که چېرته تا سره ډکشنري په خوا کې ایښي او د هغه لغتونو معنا دې پیدا کړه، ته پرې پوهېږې، او که دې پیدا نه کړه نو سړی پرې نشي پوهېدی. نو دغسې لیکنې چې دي دا د عامو خلکو دپاره دي. کله چې مونږ یوه لیکنه د عامو خلکو دپاره کوو، نو دا باید ډېره په عامه ژبه باندې او په داسې ژبه نه وي چې مونږ پرې پوه نه شو. اکم استاد وایي په کوم ټولګي کې لکچر ورکولو، یو شاګرد نه پوښتنه وکړه چې لکچر چې خلاص شو، کله درس چې خلاص شو، ویل چې ته پوه شوې؟ شاګرد ورته وویل چې او زه پوه شوم، ډېر ښه پوه شوم. استاد ورته وویل چې ښه، زه ولا